हाँ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक्सेल में गुलाब करा था भाई, इज अ न्यू ना गुलाम वर्कबुक दे दो, सही देखा ना? यस सर। जैसे चलो शी के ना जमु सर दे दे टोटल स्टेशन ना या से मशीन ना सा डेट आ रहा शी, ख्याल दे दे यस सर। अगर डेट आ बदे अंदाज बांधी अवल तो आखिर के लिए आईडी, यस सर। सही देखा ना? बल तेरी के लिए नेम, सही हो? बल तेरी के लिए ईस्टिंग, बल तेरी के लिए एलिवेश, ठीक हो? डिस्क्रिप्शन, दिस इज डेट हाजिर होती या दा नेम बदिम लड़को हमारा नेम बगैर बता दी गया। आईडी था अगली ENZ, सही देखा यस ना? सर। यस सर। आउडी नो दम गुजार तेरे कोटी आना, सही हो? जब आ देखिए रो इंसर्ट को मुझे रो इंसर्ट को मुझे दस हम सर होगा नहीं क्या ना, यस सर। जब आ देखिए बारे डायरेक्ट क्लिक कम है इंसर्ट पाने क्लिक को कम दादा पता हो रही थी रो वाली नहीं, सही था? यह तरीका ही दाश हो, यह तरीका ही दाश हो जब आ देखिए बारे डायरेक्ट क्लिक कम और इंसर्ट पाने पर क्लिक हो कम, सही हो? जब इंसर्ट में क्लिक हो को दिल देखो जमान तपूस के ये वक्त ही तपूस होने को बस इतना सब अकाय दी زګی دا چې په کمزګی کلیک کړل د دینه خو کالم هم جوړی دی شي سیل به هم جوړی دی شي رو به هم جوړی دی شي زه مرو رو به کار دا رو هغه دی رو به را جوړ شو ښه زه به کالم انسرټ کوم نو به کالم باندې ورل لیکو انسرټ مې وې ډایرکټ کالم انسرټ شي خیالي دی دا ته ګوز دا کالم زه د ا نه اخو انسرټ کوم نو به ا به کلیک وکم او کالم دلاړو اخو ټی شو اوس دا کالم زما د بی نه دی خو به کا دنو پسې به زه کلیک کوم او انسرټ پام یعنی بول جی گنا خبر لگا سنگ جما دا ون نہ برا کالم بکا نو پون ما رائٹ لیف کو نو برا جو شو وز دا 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 ٹو او دا تھری پہ مینس کی کالم بکا نو تھری ون ولاڑی ما انسرٹ پہ مین ٹھیک دے گا لازم سرا کا پوائنٹ لوکیشن دا بار دار از نظر بل دے گراش میں انسرٹ ہاں آئی ڈی دا آئی ڈی نمبر صحیح زم سرا تدی نمبر پوائنٹ نمبر صحیح شو گنا پدې کې دا اټو ایڈجسٹ دی دا اے او دا بی په دې سنټر کې دا کر سرکل دي شو کنه دا ایڈجسٹمنٹ دا پار راځي چې ډبل کلیک کمه اټو ایڈجسٹ شي دا مین ولی ایڈجسٹ کیږي دا صحیح ده دې ته موږ پوینټ نمبر وایي دې ته موږ لکه دې سی وایي پی نمبر ٹھیک شو خیر او دې ته موږ وایو شارټ کټ ای سو ته وایو ای او دې ته موږ سو وایو ان څه شو ډسکرپشن شو صحیح شو کنه دا ڈسکرپشن هم دی کنه دیتا سلیش کې بدی د مونګولو کو کوډ دی د کوډ مو صحیح ده کنه او پیجن دکې کې بدی څه سن باندې نو ځکه مونږ ځان لبیا دی شیټ ته سو یو جداز مو سره کم شیټ ته دی بزری نیم دا زمو سره دی پی ای ان زد دی دا مونږ بدی باندې پیجن مونږ خپل ډیټا په پی ای ان زد دی باندې پیجن صحیح شو کنه زمو سره فار ایگزامپل یو پوینټ ته پوینټ نمبر 1 صحیح شو کنه نو دې ګراف کې تاسو پی نمبر 1 ورکړی چې په ایکس باندې هغه زموږ سره 70 دی او په وای باندې زموږ سره سره نو دا خبر هم دلته کې پیژنو ها چې ایکس او وای زموږ سره سره دلته به زه رو انسرټ کوم دا پوینټ نمبر خو جو ټیک دی صحیح دی کنه دې موږ به دې انداز باندې لیکل شو لکه دا سوی ودا دی ای ته زموږ سره باندې خره ایکس او دا زموږ سره سره وای او زړ جوړ زړ په ځای باندې وایي که نه زمونږ مین دا چې دی هغه دادر دی لږه بیک گراوند کلر کوم نو دلته یو فور کلر دی فیل کلر دی یو فونت کلر دی صحیح ده فیل کلر مرور کوم چې ماده دا خبر وزه هغه سر راش دی باندې براشم دی لبم یو کلر ور کوم چې ماده پته وری یا ٹھیک نه دی لبم یو کلر ور کوم چې ماده ٹھیک وګرا کې دا زموږ دا دا ټول یو خبره دا ټول سره یو خبره ده په ویلو کې لګه بدل نه صحیح ده نو مطلب دا چې موږ دلته کې په دې پوینټ له حساب سره موږ دلته کې ویلي زموږ سره په ګراف باندې زموږ سره څه دی ولا نه 70 دی او وای زموږ سره 40 اوس الیویشن خو دنګي کنه نو د دې پوینټ الیویشن نشته 0 شو په ډیسکریپشن کې موږ دې ته دا ویلې شو چې دا دا پوینټ دې دې چې دې به اشاره اړجن نه اخوا دې خوارزي کې څنګه دا صرف د دې لپاره مونږ غواړو
نو ځکه دې لمون ورکړی دی کیو ون. پوه شو خبره؟ دا پوینټ بس اوس دلته کې ورکوم، پوینټ نمبر ټو ورکوم. پوینټ نمبر ټو سره ایکس وای سره ماینس ایکس او دس ټیپ بٹن میں وہ 70 او ایلیویشن ہی نشتے او کوارڈن نمبر 2 دے ٹھیک ہوگا نا. خیر پوائنٹ نمبر 3 مائنس 40 او مائنس 20 خیال دے او دا دی ایلیویشن 0 دے او دا 4 نمبر پوائنٹ دے گو رہا خواہ 70 دے او مائنس 40 دے ٹھیک شو کنا او د دې دا ایلیویشن 0 دی کوارډن نمبر هم 4 پوه شي خبره دا مونږ د قشان ته ویلو به دي خبره وایي بیا به دي کې مونږ دې چل کو کنا چې دا پوینټونه نه دي دا کم پوینټونه چې مونږ دلته وي جوړ کړل دا مونږ په پی ای ان زد ڈی باندې جوړ کړل د قشان دی فارمیټ مونږ بیا به څنګه جوړو په سیول 3 ڈی کې جوړو ها ٹھیک شو بدی نیو باندې وځه کلیک وکم ما ته نیو ډرین کولاو شي دا ما سره نیو ډرین د دې انټرفیس مونږ سټډي کړو واز دا ډیټا دا ډیټا دا دل دګه دې سه وتری دې په څنګه راځي په دې باندې ځان پوهه کو ها نو دا ډیټا په سه وتری دې څنګه راځي نو مونږ به دې چلو کنه سه وتری دې دا خبره نه مني دا ټایټل نه مني سه وتری دې څه کوي ټایټل نه مني دا سره اول خبر دا خپل فایل سیو کوم په طریقه سی کې مونږ سیو کوم کنه سی کې او کلاس لند سره کې کلاس دا ونه مونږ سره دا کنه هاو ټو رائټ پی ای ان زد ڈی ډیټا ان ایکسل صحیح ده دا خبر دې سیو ټیک شو کنه دا خبر دې شو دا فایل زمو سره دې زمو سره په کم فارمیټ باندې سیو شو دا بوم زو ګور مخه ایکسل ایکسل ورک بک باندې سیو شو صحیح ده کنه نو دې دې ته مونږ بیا وایو د دې فایل فارمیټ ته ایکس ال ایکس او ایس دا دې فارمیټ په دا ایکسل ورک بک کې سیو شو نو دې سیول 3 ډی لسه په کار دي دلته خدا پوینټ شته کنه فار ایگزامپل زه بدی پوینټ باندې رائټ کلیک کما کریئیټ وم یا بدی باندې کلیک وکما پوینټ کریئیشن ټولز وم صحیح شو یا مینول یو کمانډ دی سره مینول هم بدی باندې هم دا کولاو شو مینول بدی باندې کریئیټ باندې هم دا کولاو شو بدی پوینټ باندې هم دا کولاو شو خیلی ده کنه نو دلته مخکې پاتې را پیره باندې مونږ بګه دا مسلینیس مینول یوز کړو مونږ ویل چې مونږ اتوماتیک پوینټ مینول پوینټ څنګه کوو اوس دا خبره امپورټ پوینټ ته لاړه چرته لاړه پوینټ نو مو ته امپورټ کوم په دې باندې مکلیک وکړو دلته کې زموږ سره دی کنه سپیسیفای پوینټ فایل فارمیټ ور کړی دی ستاسو سره دا پوینټ چې دی د به کم فارمیټ باندې دی نو وي ای ان زد دی په کاما باندې ډیلیمیټډ دی کا ایکسټرنل سب پروجیکټ دی کا ایکس وای زد دی کا ای کا ان ای زد دی په سپیس ډیلیمیټډ دی خالي دا ده ان ای زد سپیس ډیلیمیټډ ان ای زد کاما ډیلیمیټډ دا غو دینو یا په سپیس ډیلیمیټډ یا په کاما وای پی ای ان زد سپیس ډیلیمیټډ کا پی ای ان زد کاما ډیلیمیټډ اوس وای پی ای ان زد ڈی سپیس ډیلیمیټډ پی ای ان زد ڈی کاما ډیلیمیټډ زمونږ دا پی ای ان زد ڈی دی کنه دا پس مونږ دې برابر او نو دا خو دا ټایټل نه مني دا ټایټل دې نه مني نو زه به دا ډیټا څنګه کوم دا به کاپی کوم یا دا دې کاپی کوم نو ما دا بدل شي دا پی ای ان زد ڈی دې دا به درې وان ډیلیټ کوم سمې کړو دې ډیلیټ نه کړو دې دا به زو سیو ایس کوم سیو ایس هغه کلاس فولډر ته بس فولډر بوځو هم دا زم سره فولډر د بوز د په سی اس وی باندې سی او کوم دلته کې سړي کړه ګوره سی اس وی کا ما ډې میډ دي نه هل دغه زموږ سره کا ما ډې میډ د خواله خبره شته کنه او تا مونږ له راکا پوینټ ای لکه پی ای ان زد ڈی راکا خو په کا ما ډې میډ شي راکا زما دا زموږ سره شو
پدی باندې دې سیو شو ګوره سیو سی اس پی باندې سیو کو سیو دا د یس کا دا بس بیا بندو مخه لکه دا چې بیا نه بندو مودل ته زرا لم پی ای ان زیڈ ڈی دا ډیټا ما دلته سلیکټ کړی دا دلته کې دا پلس دا نشان ما مې زما چې کم ځای کې فولډر دی الته کې بزان وسره سو مخه سی دا وراشه زما زما سب بار بار دي چې درځم خو دا مې سی کلیک ونو بدی ځای کې مې کې هم دي زبس دا زمان کلاس 2 دی دلته کې زمګه فایل نه ښکاري دلته کې سړي کوي شوی ټیکست زما ټیکست نو سی اس وی آی دی اوپن کړو نه کوي فایل نه وتا دا مطلب دا نه چې دا کم فایل ته دلته امپورټ کې اولی بند کا نو خو دلته کلاو دی اولی څنګه بند کړه اکسل ما بندو دا فایل بند کا دا فایل کلوز کې دی وی دا ته په ایکسل ور بک باندې سیو کې زته باندې نه سیو کوم ٹھیک شو اوس دا ګوره ما دې دا مسله وکړه پی ای ان زیڈ ڈی پیس ګرځا پی ای ان زیڈ ڈی کا ماړی لري مې ودې مې کلیک وکړو اوس راشه ودې کلیک وکړه ای دې راغې پوینټ ایسټینګ نارتینګ پوینټ ایلیویشن او را ڈسکرپشن دا ورسګه اوکے او ڈبل کلیک کړه ماوس جوړې دارالی ٹھیک شو کنه نه نه دغه راشل دغه لائن دی کړه دی لائن پدې کې لائن بای پوینټ ابجیکټ راولې پدې کلیک کا پدې کلیک کا پدې کلیک کا پدې کلیک کا پدې دا زمو سره دا پوینټ رمو دی وسره جنم پوینټ رمو دی را امپورټ کړو خیال دی دا دغه دې راو صحیح شو تر خاص شو چې ګزمو سره پوینټونه راشي اخه بیا په اکسل کې څنګه سیټ اپ کوو دا غي او د اکسل نه بیا دی سیول 3 ته څنګه راو دا یو ورکوټ شته لري خو دا بار بار به استعمال کی راځي او چې تاسو بده کې سوال دی پوښي صحیح ده نه